بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو ورور پوښتنه کوي د سرسایې لپاره څومره مال چې د سړي سره وي پر لازمیږي. 2.5 تولې سپین زر د تولو په حساب باندې 2.5 تولې سپین زر او یا د 2.5 تولو سپینو زرو قیمت نغدي پیسې یا د 2.5 تولو سپینو زرو د قیمت په اندازه باندې د ضرورت څخه زیات مال چې سړی ولري، بس دا سړی باندې سرسایه دا لازمه ده. او د ګرامو په حساب باندې 612 اشاریه دا جمعه بیان ناستولی و چیرته دی جمعه یره وخت وک النصاب لیکلی دی څو نصابی لیکلی ولته د دې جمعه بیان دی دې جمعه دی دا الته وګوره نصابی لیکلی په ګرامو باندې څو لیکلی دی هغه مقدار په هغه اندازه باندې چې څوک مال ولري ان شاء الله ورځ داسې به 612 ګرامه 612 ګرامه سپین زر یا د دې قیمت چې ولري یا د دې په مقدار باندې چې نغدي پیسې ولري یا د دې په پیسو په مقدار باندې چې د ضرورت څخه زیات سامان ولري. خامخا د تجارت سامان نه دی ضروري بلکې د ضرورت څخه زیات شیان چې په کور کې وي هغه هم پکې شمار دي. نو بیا په دې سړي باندې خپل سرسایه او د خپل نابالغه اولاد سرسایه ورکول دا لازمه ده. څو لیکلي دي؟ پیسې هم لیکلي دي؟ قیمت یې 40,906. نو ما ته نه معلومېږي دا ورور وایي چې دومره پیسې څو ګرامه دي؟ لیکلي دي راکړه دلته دغه ځای کمه دي د سرسایه ځای کې پیدا کړل. د اعتکاف لپاره به په کومه ورځ کینو او وخت هم راته بیان کړي. والسلام. د اعتکاف لپاره به د شلمې روژې د لمر لوېدو څخه مخکې کښېني. شلمه روژه چې ده د هغه ورځ باندې د ماښام د لمر لوېدو مخکې به کښېني چې لمر لویږي غروب د لمر کیږي باید ته په مسجد کې دا د اعتکاف د ورځ او وخت دی. زما مورکۍ مریضه ده روژې نه دي نیولي، آیا په اختر کې به سرسایه د مورکۍ ورکومه که نه؟ واجبه ده که نه؟ که چیرې غني وي دغه نصاب ولري نو کې روژې نه یې نیولي هم سرسایه پر لازمه ده. روژې د سرسایه د روژې سره ضروري نه ده چې چا به خامخا روژې نیولي. که چیرې یو څوک مریض وي د مرضۍ په خاطر یې روژې نه نیولي، یو څوک مسافر وي روژې نه نیولي، او یا یو څوک خدا نخواسته بېدینه یې روژې نه نیولي، نو سرسایه ځان ته جدا مستقل واجب دی. سرسایه به ادا کوي و که هغه شرایط پکې پوره وه مالداره و. په روژه کې کوم مسکین ته چې ډیر مجبور وي سرسایه ورکولی سو که نه؟ په اختر کې ورکول ضروري دي؟ نه بالکل یې ورکولی سي، په روژه کې هم ورکولی سي. واجبېږي د اختر په ورځ باندې، خو ورکولی په روژه کې هم سي، په روژه کې وباسي هم صحیح ده. او که د یو چا څخه د اختر ورځ تیره سي بیا هم سرسایه ورکولی سي که نه؟ که یې نه یې ورکړی بالکل یې ورکولی سي. د اختر په تیرېدو اصلي بهترین وخت د سرسایې د اختر ورځ کې د عیدګاه تر لمانځه مخکې، د اختر په ورځ د عیدګاه تر لمانځه مخکې دا بهترین وخت دی. خو که چیرې یو چا نه کړه ور د عیدګاه تر لمانځه وروسته یې هم ورکولی سي، که یو چا نه کړه ور وروسته یې هم د ذمې څخه نه ساقطېږي. که کال تېر سوی کال بعد به هم هغه ذمه فارغه کوي ورکوي بې ضروري ده. څو یې لیکلي دي؟ 612.15 ګرامه 612.15 ګرامه سپین زر او په تولو باندې مې وویل چې 2.5 تولې دا نصاب دی. د دې قیمت معلوم کړي
دغه مطابق چې دومره سرمایه څوک ولري پر لازمه ده. که ورور یا خور مسکینان وي سرسایه ورکولی سي که نه بلکل یې ورکولی سي، ورور ته خور ته سرسایه ورکولی سي، زکات ورکولی سي، په دې کې مشکل نشته. البته زموږ فقهای کرامو دا خبره نوشته کړې ده که چیرې ورور داسې و چې تا او دی په دیګ باندې سره شریک واست، مصرف مو په یو ځای کوئ، نو بیا یې دومره پوه کړه چې دا پیسې د سرسایې په بل شي کې ولګوه، په داسې یو شي کې ولګوه چې په بل شي کې مثلا مصرف کړه. په خوراک کې مصرفول بیا مکروه لیکلي دي. زما دوه وروڼه په سعودي کې مسافر دي، د هغوی سرسایه به د کوم حساب څخه ورکوو؟ د افغانستان که د سعودي که وضاحت راته وکړي. په کوم ځای کې چې دی موجود دی د سرسایه دا خو د سر سایه ده، د سر صدقه ده، نو چې کوم ځای کې دی موجود دی د هغې حساب صدقه ده، او د اولادو هغې چې اولادونه په کوم ځای کې دي هغه د هغې حساب څخه ده. که اولادونه دلی دي د دې ځای د حساب څخه د هغې دا د نه بلکې غلط سورم دی چې په کوم ځای کې وسیږي د هغه ځای د حساب مطابق به ورکوي، خپل هغې به هم د هغه ځای مطابق ورکوي، د اولاد دا به هم د هغه ځای مطابق ورکوي. نو که چیرې دی په افغانستان کې ادا کوي نو په افغانستان کې به هم دی د هغه ځای په حساب باندې شی ادا کوي. په سعودي کې 100 روپۍ کېږي هغه مطابق به دلته ادا کوي هغه مقدار. اولاد ولو که په افغانستان کې موجود دی خو چونکې د اولاد سرسایه دی ورکوي نو هغه هم د ده تابع دي، د هغو دا به هم د سعودي د حساب مطابق ورکوي. زه په اعتکاف کې کینم خو مشکل دا دی چې کله احتلام راته وشي بیا به د جماعت نه څنګه وځمه؟ مخکې کال مونږ وو بیا مې ملګري ویل چې د خپو لاندې به کوم شی اږدې، آیا دا ضروري دی؟ نه، دا نه دی ضروري. دومره فقهای کرامو ذکر کړي دي که چیرې یو معتکف په مسجد کې په اعتکاف کې و احتلام ورته پیښ سو نو بیا چې راکښېنستی اول دې دستي تیمم ووایي، یو خښته یو ډبره یو شی کنی د مسجد پر دیوال باندې تیمم ووایي، بیا دې ته تیمامه وروسته ووځي. او دا چې در پښو لاندې بعضې خلک وایي پټو به یږدي د پښو لاندې یا بل شی به اواره دا ضروري نه دي. زما مور اراده لري زما مور اراده لري چې اعتکاف وکړي، ښه طریقه کومه ده څنګه یې وکړي؟ په کور کې دی یو ځای معلوم کی، په کور کې دی یو ځای معلوم کی، هغه ته مصلا وایي، یو ځای دی معلوم کی، په هغه ځای کې دی د ځان لپاره د پردي انتظام وکړي، په هغه ځای کې د اعتکاف نیت وکړي، و بیا به دا اهتمام کوي د هغه ځای څخه به بې ضرورته بې حاجته لکه معتکف چې د مسجد څخه نسي وتلی دا به د هغه ځای څخه بې ضرورته نه وځي، په هغه ځای کې داخل که د کور یو کار کوي کولی سي، خو د هغه ځای څخه د باندې راوتل دیګ پخول یا بل څه کول په دې سره اعتکاف خرابیږي. او بهتره هم دا ده د ښځو لپاره وایي تر مسجد بهتره کور دی چې په خپل کور کې اعتکاف وکړي. خوب از دور می آیم به زبان پشتو بلدیت نداریم که از سخنانی برپیدش ما کوشش میکنیم که با پارسی و پشتو به هر دو گپ بزنیم، ولی چی است مسائل که خاص کرمیه مسائل اگر سوال به پشتو بود به پشتو جواب میتیم، اگر به پارسی بود به پارسی جواب میتیم. که یو سړی په ولاړه او دستشوي کې اودس کوي هغه د اوبو ساس کې دته د جامو ته رسیږي، دې سره خو د جامې نه بېلمانځېږي، نه د اوداسه اوبه چې دي هغه طاهري غیر مطهري بل شی نه په پاکیږي، خو مردار نه دي په دې باندې شی نه نجس کیږي. مسني الضر کوروالا ته ووایي چې د آیت کریمه شروع کړي رب انی مسني الضر وانت ارحم الراحمین، رب انی مسني الضر وانت ارحم الراحمین. الله جل شانه به شفا ورکي. او اسیم دا مریضی چې کومه ده دا کوم د بدبختی علامه او نشانه نه ده. الله جل شانه و یو بنده ته مریضی راولي
دومره مریضي په تېره سي چې د مریضۍ په نتیجه کې د پر بدن باندې دی په مځکه ګرځي پر بدن باندې یو ګناه هم نه پاته ټوله بدن یې د ګناو صفا کی جناب مولوی صاحب یک سال میں والدی مریض است در این ماه رمضان خواهش دعا داریم الله تعالی شفای کامل و عاجل نصیب کنه به والدی شما و به تمام بیماران که د سهار په اوداسي کې د سړی څخه اوبه تیرې سي پر دغه سړی کفاره سته که قضا او دغه روژه به پوره کوي او کنه روژه به پوره کوي امساک در ماښام پر بیا خوراک شی نه کوي خو دا روژه نه ده د دې روژې قضا پر ده باندې لازمه ده قضا به راوړي کفاره نسته په کور کې مریضان لرم که یو دعا ورته وکړې مهرباني به الله پاک د شفای کامله عاجله و ټولو مریضانو ته خاص کر ستا و مریضانو ته نصیب کړي که چیرې سړی د ملا تکلیف ولري او پورته کېدی او کدل او کښته کېدل یې په قدرت کې نه وي او رکوع او سجده هم نسي کولی اوس به لمونځ په ولاړه په اشاره کوي او که په ناستې په دواړه صحیح دي که کښېني او په چوکۍ وشکي کوي په اشاره باندې او که په ولاړه په اشاره باندې وکړي هم صحیح ده سوال دا دی زه د مدرسې استاد یم معاش مې 50,000 افغانۍ دي او د کور مصرف مې 15,000 دي که د مدرسې په نامه د یو چا څخه پیسې واخلم او د کور ضرورت کې مصرف کړم روا دي او که نه نو د مدرسې په نامه چې واخلې په هغه کې خو بیا د مدرسې اجازه بیرته بیا ضروري ده د مدرسې چې کم مسؤل دی بیا هغه ته تسلیموي که چیرې بیا هغه ته ووایي چې ته هم د مدرسې یو فرد یې او دا ته په خپل مصارفو کې ولګوه بیا صحیح ده او که چیرې تا د مدرسې په نامه اخیستي او هغه ته تسلیم نه کړي نو بیا نه ده صحیح او یو خبره دا ده که چیرې بیا داسې وي چې یو څوک تا ته پیسې درکوي د زکات تا درکوي نو د زکات تا خو بیا قبض غواړي نو که تا ته وویله چې تی قبض که دا زکات بیا مدرسې ته ورکه نو بیا په هغه صورت کې چونکې دا پیسې ستا سولې تی مالک سولې نو بیا ورکول و مدرسې ته بهتره دي که نه کې ور خپل مصرفولی سي او که د زکات وي او که د صدقې وي بیا به د مدرسې څخه اجازه اخلي زکات برای کسی که شوهرش وفات کرده و صغیر اولاد داره ولی خانه خانه چیش ده نداره خونه دی و خانه چیش دی چی؟ خانه و لوازم خانه داره فقط پول نقد نداره آیا زکات برایش روایت چیست؟ اصل مسئله در زکات اینمی است اگر یک کس مثل که پیش در چی گفتیم در سرسایه گفتیم با مقداری 612 بینمی مقدار گرام نقره داره یا قیمت اینمی نقره داره یا اینطور سامان داره که اونمو سامان از ضرورت زیاد باشه پس در اونمو صورت به اونمو کس زکات صحیح نیست زکات گرفتن صحیح نیست و شرط است که از ضرورت زیاد باشه و در اینمی صورت که خانه داره خانه خود ضرورت است غیر از خانه اگر از ضرورت زیاد چیز داره و اینمی مقدار میرسه پس به او زکات صحیح نیست په سفر کې مسافرانه لمونځ کول صحیح دي او که تراویح به هم کوي مسافرانه لمونځ کول خو صحیح دي تراویح چې دي هغه سنت ټوله په سفر کې سنت نوافل ګرځي که چیرې حالت د قرار و په یو ځای کې وې اوسېدلې د هرات څخه راغلی په کابل کې یې لس شپې کوې مسافر یم نو بیا کول بهتره دي
او کچیرې داسې و چې په لاره کې روان وي بیا یې پرېښول بهتره دي. په 2 تولې طلا او 100,000 افغانۍ زکات کیږي که نه، او 25,000 افغانۍ قرضدار هم دی خپله. ما مسله وویله که چیرې سره زر و پیسې دي، سره زر دي او د کور زیات سامان دی، تجارت زیات سامان دی، په هغه صورت کې بیا د نصاب حساب و نصاب ته د سپینو زرو کیږي. نو 2 تولې د سره زر په څو باندې دي؟ توله په څو باندې ده؟ 2 تولې. نو 2 تولې د هغو قیمت او 100,000 دا لري، د دې څخه دي د قرض پیسې وباسي چې پر ده باندې کم قرض باندې دي، د هغه څخه علاوه که په مقدار د نصاب باندې پیسې پاتې شولې، په مقدار باندې د قیمت د 50 تولو د سپینو زرو پاتې شولې، بیا زکات پر لازم دي، او کالم پر تیر شوی و بیا زکات پر لازم دي. هغه مجاهدین چې هغوی ته یوه اداره سپارلې شوې وي یا د لمانځه په وخت کې پیره باندې ولاړ وي، دوی لپاره د جماعت لمونځ څه حکم دی؟ د جماعت څه حکم دی؟ دوی به د جماعت لمونځ نه کوي دلته، ځکه دوی د دې خلکو د حفاظت لپاره ولاړ دي چې کله د خلکو لمونځ خلاص شو بیا به تر هغه وروسته دوی خپله جمع کوي، او که د جمعې لمونځ بیا به تر هغه وروسته دوی بل مسجد، داسې مسجد چې پاکې جمع نه وي سوي، هغه ته به ځان رسوي، ځکه په دې وخت کې د دوی وظیفه د خلکو حفاظت دی، د دوی دپاره تر دې هغه ثواب ډېر لري چې هغه وکړي. مفتی صاحب مبارکه دا ډېر وخت کیږي چې علما او شهیدان په خوب وینمه، دعا ورته کوه، خوب وینې دعا ورته کوه، دعا در څه غواړي. د سهار وخت چې داخل سي، د سهار د سنتو د مخه نفل ستک نسته، د سهار وخت چې داخل سي بیا تر لمر ختو پورې نفل نسته، نفل منع دي، خالي د سهار 2 رکعاته سنت بکې. دوه نفر په یو ځای کې یعنی په یو پرده کې کښېنستلی سي، او که یا په اعتکاف کې بالکل کښېنستلی سي، مشکل نسته. دومه پوښتنه چې دغه د اعتکاف نفر د جمعې د لمانځه لپاره د مسجد نه راوتلی سي که یا بالکل راوتلی سي، د جمعې لمونځ که په دغه مسجد کې د باندې کوي د باندې به راوځي، او که په دغه مسجد کې د جمعې لمونځ نه و، د جمعې لمونځ بل ځای او د جمعې د لمانځه دپاره هم تللی سي. زما مور اعتکاف ته ورلیږي او زما مور د فشار مریضي لري، نو اوس چې د یوې ورځې نیت وکړي نو فرق خو به نه کوي، فرق نه فرق په دې اړه خو یو څه وینا وکړه. د یوې ورځې اعتکاف چې دی هغه نفلي اعتکاف دی. اعتکاف 3 قسمه دی، یو واجب اعتکاف دی، واجب دا دی چې سړی پر ځان باندې نظر کړي، هغه چې تا څومره نظر کړی دی په هغه اندازه به کوي. یو چې دی سنت دی، هغه د رمضان المبارک په آخري عشره کې دا اعتکاف دی، او یو چې دی هغه نفلي دی. نفلي اعتکاف بیا چې کله هم مسجد ته ننوتلی او په مسجد کې د ننوتلو په وخت کې دا دعا ووایه چې نویت سنت الاعتکاف ما دمت فی هذا المسجد، تر څو چې زه په دې مسجد کې زما د اعتکاف نیت دی. دا نفلي اعتکاف دی. نو د یوې ورځې اعتکاف چې دی دا نفلي اعتکاف دی، خو هغه سنت اعتکاف نه پادا کیږي. اگر کسی نماز نخواند روزه او قبول می گردد، و دوم در حالت جنابت روزه قبول می گردد. نماز نمی خواند، نماز جدا یک رکن از ارکان اسلام است، روزه جدا رکن است. نماز نخواندن اینمی مستقل گناه است و اینمی معنا نداره که شما نماز نمی خوانی پس روزه را ترک کنی. نه، روزه باید بگیری. اگر یک فرض از دست شما رفت باید دیگر فرض را از دست نتی، دوم را باید ادا کنی. در حالت جنابت روزه قبول میگرده، بالکل قبول میگرده، ولی باید غسل انسان کنه، از جنابت باید دور شوه
غسل ضروری است انسان کنه، ولی نمی غسل کردن همراه روزه کدام تعلق نداره، روزه صحیح است. زما والدین وفات شوي دي، یو خاص دعا ورته وکړه، الله پاک دې رحمت پر نازل کړي زموږ د والدینو سره. نور هم شته؟ ډېر دي که لږ؟ زما یو لور مریضه ده، ډاکټران ورته وایي چې دا د علاج وړ نه ده، تاسې او حاضرین مرسته دعا ورته وکړئ، الله پاک دې شفا ورته نصیب کړي. استاد محترم، در یک قطعی نظامی نماز جمعه ادا می گردید، حالا مدتی شده که توقف داده شده، در این باره چه حکم است؟ چه حکم نیست، یعنی خو مسجد نبود، اگر مسجد نبود مصلا بود، در مصلا شما میتوانی هر وقت که فیصله کردی به اداره فیصله کرد که حال اینجا نماز نمیخوانی مشکل نداره. محترم، غنی سړی د فقیر لپاره قبض د سرسایه کولای شي او که څنګه وکالتن یې کولای شي چې د هغه وکیل شي په وکالت باندې کولای شي. امام ته فتح ورکول په هغه وخت کې چې درې آیاتونه چې شوي ویل سوي وي، ایا لمونځ د فاتح یا د امام خو به نه پاسېږي، بلکل یې ورکولی شي، اصلاح د لمانځه ده. یو تعویزګر دی په مزار شریف کې، نو دا سړی جادو او تعویزونه کوي، د خانقاه په نامه ځای لري، نو دا سړی 20 کاله کې زما د ورور څخه ناوړه استفاده کوي، آیا دغه سړی شکایت امر المعروف ته وکړم که څنګه؟ نو دا ستا او ستا د ورور دغه کار دی، ورور دا خو ما پرې اړه نه لري.